اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. دعا و درود بر روان پاک و جاودانه شهدای مظلوم افغانستان. هموطنان عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همه میدانیم که کشور عزیز ما افغانستان انشاءالله در مسیر رشد و تکامل در پرتو نظام دموکراسی در حال حرکت است. به شما اطمینان میدهم که این حرکت همچنان زنده خواهد بود و هیچ صد نمیتواند مانع پیروزی و رسیدن مردم افغانستان به این موفقیت شود. شما میدانید که تغییر، تبدل، ارتقا و تنزل یکی از اصول پذیرفته شده در نظام‌های انتخابی و از اساسات دموکراسی می باشد. بر مبنای همین اصل و مقررات جدید در مورد مدت خدمت رؤسای امنیت ملی که برای مدت 2 سال تعیین گردیده است، این جانب از پست ریاست عمومی امنیت ملی تبدیل شده ام. با استفاده از فرصت می خواهم مراتب امتنان و تشکرات عمیق خویش را از جلالت مآب به محترم رئیس جمهور و رهبری دولت جمهوری اسلامی افغانستان به خاطر اعتماد و حمایتشان طی مدت 2 سال دوره خدمتم از اجرات بنده ابراز نمایم. از ملت بزرگ افغانستان و نمایندگان محترم ملت در ولسی جرگه که با دادن بیشترین آرا این جانب را به حیث رئیس عمومی امنیت ملی انتخاب نمودند و هر دو مجلس شورای ملی همواره در تمامی مراحل دشوار کاری ارگان امنیت ملی را همکاری نمودند و با حمایتشان در اجرای وظایف و مسئولیت‌ها ما را تشویق و تشجیع نمودند، شکران و سپاسگزاری می نمایم. بر مبنای همین اعتماد و پشتیبانی در جریان دوره خدمت با رعایت احکام دین مبین اسلام، قوانین نافذه کشور، میثاق‌های بین المللی و حقوق بشر به هدف استقرار، ثبات، اقامه صلح و تأمین امنیت در میهن عزیز حتی الوسع کار و پیکار نمودم. هموطنان عزیز، تمام کارکردها، دستاوردها و موفقیت‌های اداره امنیت ملی شما مرهون توجه به اصل اخلاص، صداقت، تقوا، تخصص، حمایت مردمی، روحیه و تندرستی، پشتیبانی نظام و رهبری دولت می باشد. از مردم عزیز خود آرزو می کنم همچنان حامی و همکار فرزندانشان در ارگان امنیت ملی باشند. در افغانستان میړنی او ځوریدلی ولسه څرنګه چې په ګران افغانستان کې تپل شوی ناورین روان دی او د ګران هیواد په بعضې ځایونو کې جګړهیز حالات دي، نو د ملي امنیت د لوی ریاست د مسؤل په توګه زما د خدمت په دوره کې که احیانا د دې ارګان د کارکوونکو لخوا د افغانستان خلکو ته د وظایفو د اجرا په وخت کې کومه ستونزه پیښه شوې وي یا خلکو ته تکلیف رسیدلی وي، زورول شوی وي او یا عادي ژوند مختل شوی وي، زه د افغانستان د میړني ولس څخه بخښنه او معذرت غواړم او هیله لرم چې موږ به وبخښي، ځکه د خدای رضا د خدای د مخلوق پر رضا کې نغښتې ده. د ملي امنیت زړورو منصبینو ته زما پیغام دا دی چې ستاسو دنده ډیره مقدسه ده. تاسو د خپل وینو په بدل کې د افغانستان د خلکو، د افغانستان د ځمکنۍ بشپړتیا، ملي نوامیسو او ګټو او هیواد ساتنه او دفاع کوئ. هیله لرم چې په همدغه لوړه ملي روحیه خپلو مقدسو دندو ته ادامه ورکړئ او په صداقت، وطندوستۍ او ملي احساس خپلې دندې پر مخ بوځئ. د افغانستان خلک به هیڅکله ستاسو قرباني او زحمتونه هیر نه کړي. منصوبین دلیر، فداکار و وطن دوست امنیت ملی، من افتخار دارم که برای مدت با شما سربازان دلیر وطن دوشادوش در راه دفاع از امنیت ملی کشور به هدف شناسایی، کشف و قطع فعالیت‌های تخریبی دشمنان افغانستان در این کاروان مقدس غیر سیاسی، غیر سمتی و غیر وابسته همسفر بودم. مردم آزاده و نجیب افغانستان، افتخار دارم که به عنوان یک شخصیت مستقل، غیر وابسته، با دستان پاک، با قلب سرشار از عشق با وطن عزیزم و روح و وجدان آرام از ریاست عمومی امنیت ملی خداحافظی می نمایم. تحفه خوبه که
از ریاست عمومی امنیت ملی تا دم مرگ با خود میبرم این است که دوستان افغانستان دوستان من هستند، دشمنان افغانستان دشمنان من هستند. در افغانستان دوستان زما دوستان دی، در افغانستان دښمنان زما دښمنان دی. و من الله توفیق. ژوندی او سرلوړی دی وي ګران افغانستان.